السلام علیکم، سبسکرائب کیجئے ہمارے یوٹیوب چینل کو اور بیل کے آئیکن کو دبائیں ہمارے لیٹسٹ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد، آخرنی درس کے منگا سورة النساء ابتدائیہ ایتون شروع کریو، او دا خبر منگ بین کریو چی سورة النساء دا دی نم دے النساء او النساء خزو توی، او دا دا زنانو غد خوش قسمتی دا چی اللہ دا غوی پا نم بانی و پورا سورت نازل کرے، او پا دی که رد دے پا آغا خلقو بانی دین دشمنان چا ہوئی زمانگ دا دین بدنامی پا دی بانی وی دی که دا خزو حقوق نیشتی، نو منگو تاوی چی تاسو یو دین منگ تاو خواهی چی پا آغی که دی کامل صورت دا خزو پا نومی اصری پا زمانگ پا دین کی پورا صورت دا خزو پا نوم دا النساء. بل دا وجب منگ بیانه کرده چی اللہ سبحانه وتعالی دا نوم پا دی صورت لی دا النساء نوم پا دیور کو چھے ہر معاشرہ کے ہر مذہب کے تقریبا جاہلیت پا زمانے کے در زنانہ سر ظلم شوئے، اللہ سبحانہ وتعالی زمان پر دین کی دا خبر بیان کرا منگتا چھے زنانہ سر ظلم نکی گئے، دا اگوی حقوں بیان شوئی دی پا دیکھ پاولے کہ اللہ سبحانہ وتعالی سورت شروع کو دینے یا ایوہ الناس اتقو ربکم، دا خبروں بیان کرده چه بغیر تقوانه را روان احکام تنیشی منلی، تاسوی پیدا کرده دیو نفس نه آدم علیه السلام نه آدم علیه السلام نه پیدا کرده دا غبی بی حوا، دا غی وجه من بیان کرده چه ولی حوا دا خوری نه پیدا کرده و بث منه ما رجال کثیر و نساء، بیده دیدوانو نه سلی و خزی دا طول تی خوارشیوی دی و اللہ ویره گی دا لانه او ویری گی درشتی او دا خپلولی دا پریکولو ندا بنا پریکوی پا دی دوی مایت کلا دا حکومو کو چی اتیمانانو تا دا غوی مالون پورا پر ورکی او دا غوی مالون دا خپلو مالونو سر دیسی مگر ورکوی چی دا غوی اغا خمال خوری او غردی اغوی لورکوی ندین اللہ سبحانه وتعالی مرک کری دریم نمبر ایت که اللہ سبحانه وتعالی وی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى أو كيري قيتا سوچين ساف بون كيب باراد يتمانا نوجنكوكي پا دی کے بل حکم دے یتیمانانو جنکو سر نکاح جائز دا خو پشرت سا پشرت عدل عدل و انصاف پاکی ظلم بنکی گی پاگوی بانے عائشہ رضی اللہ عنہ وی چی دا آیت دے بارک نازلو چی یو سڑے با مرد شو دا جاہلیت بمانے کی او دا آنے با یتیم جنی پاتی شوا یو سڑے با مرد شو یتیم جنی پاتی شوا نو بیاد دی یتیمی دا ولی کم چی با مشارو چاہتا چی پاتی شیوا اگر چل کو کدا یتیم با خیستو نو زان تا بے وادکڑا یا خپل یو خپل تا بے وادکڑا نا خو با یتیم و مہر بے ولی نورکو یا بے ولی ورکو خلک بے ورکو ایسو کی تپوس کی اسمو زمو خپل یتیم یو ظلم بدا کی دو دویم ظلم بدا که دو که یو یتیم جنی با پاتی شوا او دا پلار دا طرف نا دا غیر سر ما دیرو یعنی پا میراس کو تا مال پاتی شه ناغوی بدا چل کچی دا یتیم بدرنگ دا او مال و سر دیر دا اگا اولا نیس دا خیسته دا چی خیسته و ناغی لبا بیا مهر نا ورکو یا بیا لگ ورکو که بدرنگ با نا نبی پخپل واده کولا او نبی بلت واده کولا پخپل خوب پ خبلتا بولی نوادا کولا چرا مال لنزی اخوا در ظلم بوانا
نو الله وی که تاسو چرته یری که زه دا یتیمو په نکاح واخلم نو انصاف نشم کولی، ځکه چې یا به مال کم ورکوم یا بل څه کېږي، نو بیا نکاح وکوي د هغه ښځو سره چې یتیمانانی نه دي او دا جنۍ بل ته په نکاح کوي. په دې ورسېدی که نه؟ اگر که دې کې نور مطلبونه هم دي، واضح خبره دا ده په دې آیت کې چې دا مطلب دی. الله وایي که تاسو فإن خفتم كشتا تاسو ويريدي وإن خفتم أو كويريدي تاسو چه انصاف بونه كي پا بارد اعتمانانو جنكو كي زكا من بار بار ويو چه قرآن لفظي ترجمه صرف كافينا داخل لفظي ترجمه شوزا أو كويريدي تاسو چه انصاف بونه كي پا بارد اعتمانانو جنكو كي پتی تاسو ورسي دي جسو پروسه دا وزاحة شتر پوئي جدي سمت لفش سمت لفده چه تاسو ويريدي پا بارد اعتمانانو مانانو جنکو ناغ تفصیل با معلوم که او غیط بے تفصیل وی وضاحت وی حدیثونو تا رجوع رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرامو تا رجوع خالاوی کتا سویر دی چین صاف بونا کی فاکحون نکاو کی ما طاب لکم من النساء نکاو کئی دا غیسر چی خوخی تاسو تا دا نور زنانونا مثنا دو دو ثو و ثلاث و دری دری و ربع و ثو سلور سلور فا ان خفتم الا تعدلو نکا چرت یریگی تاسو چی انصاف بونکی فواحدانو یوخزو کئی او ما ملکت ایمانکم یا غچی مالکانی دی خیلا سنستاسو ذانک ادنا اللہ تعولو دا دیر نجدید جتا سبان نوڑی دا حقنا یتیم جنی سرا انصاف نیشی کولا ندوی و مرحلہ بیا سرا اللہ ویوکی دا اغا آغا خزون اوکی جستاسو خوخی او سا یتیمانانی ندی دوی نوکی دین مخی چی تفصیل لور شو دی مسئلی دویم دریم سلورم واده کول دا خبره سا دی چی ما طاب لکم من النساء دی که فایده دن نپرتر نکاو که دا آغا خز سر چی خوخویی تاسو چه خوخویی تاس دیکی و مسئله شریعت پا نکاح که دا خبر لازم کرده چه علک و جنی برازی دا لازم ده او دا جهالت رسم و رواج ده چه مرد علک نچه تا پوش کرده و جنی نچه تا پوش کرده فنکحو ما طابا اللوی چه ستاسو خوخی نو چه دا جنی ستا خوخی نو وقت با دیو سرسه شی پاش شی او درشن دا جنی علی خوخت دا غیب و سرم وقت پاش نو دا اللہ دا پاردیسی او کئی چی خپلی رشتی او خپلی مرگرتیا او دا بچو پرشتو بانی ما پالی چی دا ستا ملگری دا ستا خوخت پوخانه ملگری دا دا زویل با لازم تخپل لور ورکی دا اللہ نوائی ری دا سر رشتی ساتی با بلا طریقه ساتا خود دا لور جون سل تبا کئیتا دا غی نه دا خوخت او زمان دا خوخت تو نه از اون ملگره نه دا زمان خوره ده دیزی که خبره ده ساتی اکثر دا خوین دی پا دی قیسو خبکی خوین دی زر خبکی آز او تسپک اخکارشم زوره لما لوری رانک دیوی زمان بس خور خبکی وست بس سکو خور بخبکو که نه چه ورکو دا دی اغا جون مستقبل اغا جون اغا طول تباکو او بیا با داغین با دوی بچی او دا جون با طول دا دوی دا غشان روانی با دیگه کم ایواسانه ده دا خور خبه کول حق حق ته خور تباک خوری اللہ دی با برکتی جون در کی تخواد شوی اوز دا قصه کج ده سپکو تخکارم درنو تخکارم خود دا جنی غریب با جون تیره ایران وان سبال بزا پا خورو که پروتی مذہب نیمه
د دې بر ته پوسوک نه دا بخپی دلته دا ما ته خیری کې لا سونه وجدي چې الله ای تبو برباد کی چیزې دلته ور کړې نو ته خپکی ګم هغه نبی هم خپکی نبی الله یو خوشاله کې بس کوشش کو چې ته خوشاله کې بس طریقه خو په دې دي نشم خوشاله ولې چې د خپل لور جون تباک دا یو مسله ده ساتي هغه مسله بازوی دا رويره اروېره دوی زمونږ وروره دا به لازم غواړم د خپل زویله ازوی نه دی خوشاله په دې جنې هغه یې نه غواړم مالی دلی د بکور کې موږ سره وا نمی کیو ته نه وی دا رويره ده د کور نه بهر به توس رښتې کې دومره جهالت چې بلز ما یو ویډیو ولی حیران شوم چې کوټه کې دا قصه شوی ده چې یو کس د خپل خوخي واده کو پلار ورور ته دوه سترګي وشتي دا دوه سترګي تی وشتي مو چې ویډیو کته هغه سترګو باندې پټي لګولې او چات انټرویو هغه د څنګه خپل تفصیل بیانو نو دوه سترګي په چړو وشتي صرف په دې چې د کوم شي کې چې دوه د کو د پلار ورور نو خوخه او د خوخه او قلار د نزب د قزي کې واده کو اوس څنګه راګر کړو استر کې په چړو دي شه لګي چاړه بږي شه وي دي شه گزار کړی لا غریب استر کې نشته کم غیر د شو ځای کم پختو شو د کم دین نه د کم انسانيت الک او جنی ها او جنی دي سه لخوا خي چې د پټره چاغه دي سره مناسب نه دی او دینی لحاظ سره نور مسرت خپو وای موږ دغه نه وایو ته منه کولی شي الک ته په دې چې جنی بوره و خطو چې مناسب نه ده صحیح ده ته خبره کولی شي خو موږ دا وایو ته چې کم الک او جنی ګوري الک ګوري جنی لا جنی ګوري الک لا کم کم دې ته وښی چې تاسو په درازي یو کنه نو چې ته په مرزي او دوی په مرزي خبر روانه شو خو چې ته په ځی نه دو پی رازی جنی پی رازی پلر پی رازی نی کر کی نکی باز حالتو کی گر کی سکمت ویلی شی حکم حالت چی پلر پی ناجیز و ظلم کی وسی و علکتے خد جنی برابر دیندار علکتے برابر دیر اگی سر لگی پلر دا دا بناست بازو دا ظلم شروع کرده انشاءاللہ دا مسئلی ما تاسو ته سورۃ النساء کې به زموږ ډیر وخت لګي ته ټول دا مسلې دی بازو دا زم شروع کلور به ناس دی په کور کې د دوی شو دری شو پنځه شو د شلو د دیر شو کالو د مزه کې دا به د صابران دي لور خو چاته نشي ویل چې زموږ وعده ته ځل کی خو د سړی له پکار چې بزای کې سړی تو براولي او سوچ کی چې دا جنې چې کور کې نسته د دیم خواهشات دي د دیم ارمانونه نو چې یو سړی د جهالت د ټکړې نه ورکې دا لور ولی جاهل له وی نه نو دې تیم شریعت وی چې دا ولی د دنه په ولایت نقل کړي شي نږدې بلتا مثال بدی سو وی چې پلارومشتی نکمشتی پلار جاهل لوینا خبر چا ته وجه نکتا ک نکوی چې زې ور کوم دی الکلا نو کا سیدا کی چې دې ټیم کې پر جاهل او ظالم دی نو وته سوري پر خیو بل حالت ته چې پاغي کې مونږ به دی ولی ته وایو چې سید بل سره ستاسو په ذکر کولای شي هغه چې کله دا ولی سوک وکیل کې پلاروي چې زما په ځی و پنه کینی نو پلانه سید تاسو ته سید کنه اجازه ته سید سید دا بز حالات تی چی دی که دا می فایدی دا پر ذکر که اگر که دا مسئله دلتنه دا موضوعی دلتنه اخو دا نکاح دا پا موضوعی که دا مسئله رایزی ما خبر اصل سکه ولی فنکی حو ما طاب چستاسو خوخی
نو دا بچی نه تپوس کو دا الک نه چی تپوس کی الک خوازی خبر کولیش خانو جنی چی کونڈی ناغبا وی لکه طلاق شوی دا یا خاونی مر شوی دا اب وی چی اوزما خوخت کنه او دا غد چی دا پیغل جنی دا نو دا غی اجازت سده دا غی اغا غلی که دا بس دغه اجازه تیری لکه در ازی که دو یو نخه دا غلی که دا او دام نخه دا وی وی خد وشوی بلا نخه نیشتی سنگه سیده سیده ستا خبره سیده او که خبره یا که غلطی میسه خبره نه تکه دا متوی چرا زیده بلا سنخه غلی خو من گوی او چه پاسی دا زینه لارش سیده خوی سو نخی دیر ناشنه ری چه اغسطاب زهن تندر ایسی اه سه او خویوی او خویوی او صحیح شو چه رازی چی یو نخیده غده چه غلی ای بلا نخیده ری چه اووی دری ما نخیده ده چه بجراشی وره ده جنی چه کلو تو چه پلان لکراغی تاولا ورکو انو ده جنی سرک زوی نو سشی پراشی باز علماء گره دم پا علامات کی زیر که یو سره چې دا به جړا د دغه د د نرازی کیدوې نه په رازی کیدو باندې جاړی نه سي پاول پیر او اوبه وی مور ته چې پلار دا خبر وکړه یا تا وکړه یا پلانې وکړه خو زما خوښه نه ده نو جړا کیدو د پکې زوره جړا کیږي خو به اله چې دا پلار ورته وي چې نکاح ستا شوې ده او ځه خیر م دی خبله نخه چې وخاندي دم علامت تے دسا درازی کے دو دے مسئلو کی جوور نور جدا دلتا جیو سو مرنا سی دا ماس بخین کی دا پراتے اور سکر دا مسئلو تے بینے بے خخ و شالا نس دا اہم مسئل لی دیسی قسم مسائل اللہ دی کی چیز منگ دا معاشرہ پہ پوش او اللہ دی کی چیز منگا علماء او مشاران بیان کی اللہ بزا من معاشرہ امن والا معاشرہ شی روح معاشرہ بشی اس دا معاشرہ چی پاغی کی او پلار او رور را لگی دی او زوان لک نستر کی او باسی تس و اندازو لگی چی دا معاشرہ دا ظلم پا کم در آجا کی دا دبالا دا ظلم ختمی چی سو پوری منگا قرآن و حدیث رجوع نہیں کری گئی دا نختمی رازی قرآن و حدیث تا بوائی رجوع کو گور قرآن و حدیث کے اللہ دا مسئلی بین کری جی سنگی دی پیمبر بین کری جی سنگی دی دا یو فائدہ ما طاب لکم من النساء مثنا و ثلاث و ربا دو دو او دری دیو سلور سلور کئی ریگی انصاف بنا کوئی بیاوا او ما ملکت ایمانوکم یا آغا چی استاسو خیلی لاسی مالکان دی رسوک دی وینزا یو سره دی طاقت یتیمی سرخو انصاف نیشی کوله تدی بلو آدم دری و سلور دوا انصاف دی نیشی کوله اللہ یا یو خزو که او یا دغا وینزا چی دا بس دغا سادا پارا کافی دا ظلم و زیتی نفو خدا کن دیزی که مسلا تعدد دیر و دونه کول شرط کرد که دا مسئله خودی خلکو پا مارا تا پلی را چی دی وی خود دا مسئله دا شرط مسئله دا او کم زی که شرط مسئله راشی نو داغی نمانگا وڑای دی خونه شو چی صورت النساء دی ترا ورسو چیز دا دریم نمبر آیت با بیا وی سورم که اللہ وی ولی دی دریم ناوڑی دا بیا و مسئله دا اللہ بیان کرده بیانه که ویسوک بکی ظلم جاتے کئی پا غم ردو کا
ویسو کی نہ منی باغم ردو کا مسئلہ شوا واضح شو مخدا نہ وہی مسئلہ واضح شوا بیانم کڑوزا اس پل مرضی دنا بیان ہو بے سوک پکی زیادہ کئی پاگوی برت کو سوک پکی کمے کئی پاگوی برت کو او واضح خبر با بیان کو کد دین بعد ام سوک پدی خبر و خپکی گی ناغا اسی خپکی گی اللہ سبحانہ وتعالی سڑی لے اجازت ورکڑے دے چی دے دیری خزی ہوکی پا دیو جملہ بانے گورا ٹولا مسئلہ حل کی داما چی کم ہوئی حل کی کنا اللہ اجازت ورکڑے دے سڑی لے چی دے دیر ودونہ ہوکی خبر ختم ہوچی اللہ اجازت ورکو کافی شو کنے شو پورا شو بس دا آیت فانکیحو ما طاب لکم من النسائی مثنا و ثلاث و ربا دو خزی ہوکی دریو کی سلور ہوکی دا دلیل لے چی دا سڑی دا پارا دا سلورو پوری خزی جائز دی دا سلورو نزیاتی نارواج سوائے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خاصیت باز صحابہ کرامو لس خزی وی دا بازو اتوی دا بازو سر شپگ وی پینزوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگو تا امرو کوی سلور دی پاتے کی نوری نوری پری ری بس نو دا عام امتی دا پارا دا سلور و نزیاتی اجازت نیشتی رسول سم تشتی وجہ سدا اولنی وجہ رسول سلم تی اجازت پر دیری جی پیغمبر دے نو دا پیغمبر او امتی بلکل خوی ناکی دیشی کن چی ہر خبر تب ہوئی چی زمان دا پارا ولی نا دا باز رایشی نا دا پیغمبر دا پارا یول سو زمان دا پارا تب ہوئی چی دا سلور کڑی دی نور تا ازرکی دی یوم نی کلی اکثر پیغمبر او پا امتی کو سب فرق خوشتی کنه نو مخدا چی چی بول پیغمبر خوشتی اللہ والا خاصیت ورکڑے جوی مادا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اغت ضرورت تی چی دا غنه دا دینی زدکڑی شی و بیا امت تاو خوی شی نو دا خزی چی دا غصر کمی کور کی دی دا کورنی دن نداخی لی مسائل دا رسول سم بی بیانو بین کری او دا چی دا رسول سم یو خز واغی نیشو بینو والے بلے دا چی دا رسول سلم یو سردار دے دا مت مشر دے نو دا غدی تا زورت دے چی دا خاندانونو دا قومونو سر رشتی نو چی دا غی یول اس قسم یول اس قسم خلکو سر دا غا نسب دے دا غا رشتہ دا نو دی که فائدہ نشوا فائدہ شو پکی گیا بلدہ دا قوم سردار دے بخپل قوم کی مشر سڑے دے قریش کی معزز سڑے دے او بے صرف دانا دا طول نغٹی زد دا آدم دا بچو سردار دے دا سردیر خزی خون کے دا آدم دا بچو سردار دے آدم علیہ السلام دا بچو سردار دے یہ اولا سو خزی جاتو اللہ ورکو خدین مخ کی پیغمبران چی کتیر شیوی دی سل خزی لسکم سل خزی او دینم دیر کردو حاصل داشو چی منگ تی رسو اجازت تی سلو دلتا بلا فائدہ اللہ دا ندی ویلی چی تاسو یو خزو کی او کا عدل و انصاف کوینو بیا دوو کی دریو کی سلورو کی دیسی ندی ویلی شروع رسو نوکڑا دو کئی دریو کئی سرور کنیشی کول یو کئی ذکر علماء دا ہوئی چی اصل دارے چی تبا دیری خزی کے اصل دارے چی تبا دیری خزی کے کتاقت تینی یو بکے منگ خبر اٹھا کردی دا چی اصل دارے سو بکے یو بکے کتاقت تینو بیا بڑی رکے ندا اٹھت تا خبر رکے اصل مسئل دارے چی تبا شروعات دیرو نکے زیان تا دیو که دو بیدو ما طاقت نیشی یہ طاقت نیشتی بیا بیا بسو کے بیاو کی تبلا مسئلہ فَإِنْ خِفْتُمْ كَتَاسُوَيْرِ دِي أَلَّا تَعْدِلُوْ چِنْسَابْ بَوْنَكَي فَوَاحِدِ بَيَوْ پُرَنَا دو شرطون پکار دی لازم یو سڑا یزد دو موادکم درہم صدر اوک دو خبری لازم دی عادل طاقت عدل و طاقت
دا یونی ماغی چی بس دا نون پی خلقی دا واده دا واده او دیتا خوشحاله دی چیز دوی مخز را ولم کوٹی تا و دری مرا ولم اصلو دیتا خوشحاله نورمی تا سو چی نیش کی گی بس سو کم سن خوچی خزی سی شی آغا دیریش نه اجازت خدا مطلب نه ما تاسو څخه مخ کې وی کنه په دې موضوع کې خلک په دوه قسم دي باز هغه دي وې دا موضوع بالکل بند کمل مې چې دا بس پرې باز هغه دي چې بیان کې جو ورو دایږي ست به ګورم نه نبی رسول کې واقعش زیت کې واقعش نه اولنې عدل دلیل په دې فین خفت الا تعدلوا عدل تک راغله دې خصوص عدل کول بس کې عدل بس کې پشپکی پا لباس کی پا خوراک کی پا نمبر کی پا دی هر سکی کبوس رسکی عدل بکی خواہ دسر پا محبت کی بم عدل کی نا ایکی نکی دسر پا محبت عدل نکی ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بدا خبر کولا یا اللہ وی دغ زمان تقسیم دے چیزے کوما او پسکی چی تقسیم نشم کولا یا اللہ تم باغی مرانیس تقسیم پس کی نشم کوله ای کی عدل نشم کوله وری دزړه انسان په کنټرول کې نه دی وسره سوسن په ټول بيبيانو کې بچا مين دی عائشه رضی الله عنها نه دا اوس کې دین چې هغه د مين رول یو تقسیم کی په نه هو کې چې په ټیم کې نه وي نو نشي کېدای کنه استاد بچی په ټول مين ته ته په ټول مين خو په یو باندې زیات مين نه معاملې دزړه ده پا دی اللہ تنر نیسی او دا بچی دی دی طور سر تو محبت کے خرچا ہر سر دی یو سر محبت دیر کے بزرگی اللہ تا پا دی نیسی خو پا دی دی رہ نیسی لکہ سنگ چی نعمان ابن بشیر دانو ما اپلا ری راغے رسول سم تیویا رسول اللہ وی دی زویلہ خاصی و حبا و حدیہ و رکوم رسول سم تیویا نور و زامن لورکے وی ناغول نو رکوم ویزا زبا زولم بانی گوانی نکوم مس پدی دی اللہ رہنی سی ایک دستا پلاس کی دا خود زرب و عمل زمان پلاس کی اغشتی باز کسان داوی دا بازو دا مطلب دے چی عدل تاوی چی دیل دی سر جوڑ راولا نو دیل با سر جوڑ راولی دیل دی تور پیزار راولی دیل با تور پیزار راولی دیل دی کورت دوڑی راولا دیل بم روڑی روڑی الکول روڑی شی وینا کشتی مرائی وڑا خواہ دولی دی کلیشن واغستو دیکھو کشتی کنڈیشن کمرک کی رکی دی والا والوی عادل دیتو ایچی دیل بم وصلی دایسی شادل شی کور کی یو زنان سر روٹی شتی ایو مشر چرای سر روٹی شتی اکش روی زو وگی شیوی اما اوز روڑی چراڑی دوڑا بروڑی اکش روڑی خونا زمان پا ذہن کے دارے چا عدل دیتا ہوئی چا ہر سب یوشان کے مطلب دارے چا دا دوڑی خیال با دا دوانو ساتے دا عدل لے خوا دی یوی ووی زمان پا خپا در لے مالا دی پری اپنے اڈول گولی مالا راوڑی دوڑی بی براوڑی اکی بطی جورت دازی و حقیقت بیانو لکی زمان عوامو ذہن کے دا پرتا دا چا عدل دیتا ہوئی چا سی شہ راوڑی سو براوڑی اب دوڑی عدل خبر ہے دی یوی تر گولی زورت نہیں تو گولی روڑی گولی لکستا زامن دی درے اما شروعی مال موٹر والا اولی موٹر والا ز سکول تزم ز کالج تزم یونورسٹی تزم لری دا سی دا والا دا پیسی پتی زن لگانے والا از مخلو گلی ظالم تری خیال لیوی اور دی ظلم تا سر عدل خو کی بچو سر خنو سا عدلو کی اگر دو چی کم دی اگوی تا دا گاڑی زورت نشتی اگر زورت نشتی ہاں دا با علا نا انسان فیوی چی زورت دو تا وی دنو تا دا گاڑی یو شان زورت تے او دے دا یو لالی او دا بلی دا شان پریخ ایک چی دونو لپشک والی اب ایو مسئلہ دا دی مسئلو کی بزرگ تفصیل دیر کوما خود دی دا پارا چی دی مسئلو باندی منگا پوش او دا دوره چی دا تفسیر آیات الاحکام دا تفسیر آیات الاحکام احکام و تفسیر دا نو دا زنانو سر
عدل مطلب دا نه چې زرب برابر سه شی راوړي او ټول له یو شان راوړي نه. د دې د خوراک به خیال ساتي، د دې د خوراک به خیال ساتي، د دې د لباس به خیال ساتي، نو دقه شان به د دې د لباس خیال ساتي، د دې د ډاکټر به خیال ساتي، دغه شان به د دې د ډاکټر خیال ساتي، د دې سره چې څنګه شپکې دې سره هغه شان شپکې. ښه، بله فایده اوس یو زنانه ده، یو سړی د هغه دوه ښځې دي، په یو باندې د حیض بیماري ده، په بله باندې نشتی، او د ده شپه د هغې سره ده چې په هغې باندې د حیض بیماري ده، دی به د هغې سره شپه کوي؟ اباس نه کوي شپه سره، ولې به نه کوي شپه؟ خپله مرضي ده. نو نه به کوي شپه به کوي؟ دایي سر دای دې حق دی، دا شپه د دې دپاره نه چې دی به کوروالی کوي، په دې ځان پوه کي. اوس یو کس دی د جمعرات شپه د یوې ښځې سره ده، هغه اکرل هغې سره کوروالی کوي، جمعې شپه بلې ښځې سره راله، په هغې باندې حیض بیماري ده، صادرې به وګوره اوس بلې کمرې ته بیا ځه، موږ دا نه به ځي بلې کمرې ته، دا د دې حق دی، دا شپه دې لپاره نه ده چې ته څه کوې، ته به کوروالی کوې، په دې ورسېدې که نه. د بعض مسلو کې عدل، په دې مسلو کې انصاف، په دې مسلو کې موږ اکثر خپلې فیصلې کوو چې دا به دیسي او دا به دیسي. الله سبحانه وتعالی ټولو مسلمانانو ته توفیق ورکړي د عدل او د انصاف، دا ډېر غټ نعمت دی چې الله یې چاله ورکړي. د دې یوې ښځې سره عدل او انصاف ګوره ډېر پکې دیسي چې د یوې سره هم نشي کولی عدل او انصاف، پاتې لا ډېرې یوې سره نشي کولی، جامه او پیزارې نشي ورکول، نه دا ګرم ګرم کېږي به واده ته دویم مې وکړی درېم مې وکړی، چې ته دویم درېم واده نه وایي هغه سره سبحان الله هم ووایي، او دغه یوه نشي ساتلی صحیح، نو چې یوه نشي ساتلی ته څنګه دویم درېمه کوې؟ نو انصاف او عدل، رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې له چا دوه ښځې او دې ظلم کوي او زیاتۍ کوي، قیامت په ورځ به راشي ولی او د یو طرف په کته پروت وي په ځمکه باندې، دا به راکاږي په ځان پسې، نو الله به دې ته پوس کړي. دویم شرط څه دی؟ دویم څه دی؟ طاقت. په طاقت کې دنه مالی او بدني دواړه رالو. طاقت په دوه قسمه، مالی بدني. غالبا خلکو سره بدني طاقت شتي، خو صرف په دې خو اکتفا نه کیږي. که طاقت وي، طاقت نه مطلب بدني، یو هر سړی به ورځي او دویم درېم واده به کوي، خو که بیې راولي نو بیا به څه کوې؟ وایي دغه راته اوس پته نشتي، د کور مسله ده، ماته وایي کور وایي ښه طاقت مې شتي، خو د کور مسله ده، خرچه نشم کولی، او نورو سره بیا وروسته چې بیا څه کمې پیسې لګیا نشتي، او نور ښه طاقت مې شتي وایي. نو موږ طاقت یوازې بدن نه، طاقت څه دی؟ مالي طاقت هم دی. دا ښځه ته راولي بیا بیا به څه کوي؟ د دې د کور به څه مسلې؟ بلکې دا خبره ساتي چې ګوره علما دا خبره هم بیانوي، بعض علماو دا خبره بیان کړې ده چې کله زنانه دا مطالبه وکړه چې ماله به جدا کورلې، نو په دې خاوند لازم دي چې دې له به جدا کورلې، ځکه چې دا کور د دې زنانه حق دی. اوس دا دوه ودونه وکړو، درې دې وکړو، ښځې ووایي چې ماله به نه اوسېږم دلته، مسله لاړ قاضي له محکمې ته او علما ته، نو فیصله به څه کي؟ واله ولا کور وایي نشه واغېستې، کرایې به نه ور والی، دغه هم نه کېږي، بیا بله فیصله کېدای شي. خو چې طاقت تیي د کور، نو کور به وله بل الی، دا دغه حق دی، دغه نه د کرایې کور وله سیټ کړه، نو مالي طاقت هم لازم دی، بیا د دوی خرچې، بیا د دوی غرسه، دا دو خبری لازم دی. بس خلک وایي چې دوی دا خبری بار بار کوي چې ودونه، مخدسې نه وي چې زه ودونه کوه، شرطونه بیانو کنه دا پاره،
اغیر پر شرط عدل اغیر پر شرط طاقت او بدنی او مالی دلتا بلا مسئلہ بعض خلق داوی چیز دویم دریم سلورم واده کومه خوز منگا کور والا جی اغو اجازت نکی او جتبه نکی نو آیا ده خزینا اجازت اغسطا پا شرط که ده لازم دی نو جواب اللہ اجازت تر کرده خبر واضح کرده دوی این انسانا او که و دونا خوگولا طاقت تا و عدل تا خبر خد بلد چې دوی کې یو خزدي سیمات سکنی شي خو چې خپل خاون ته ویلي چې زه د واده کوم مګر استثنایي حالات به ډېر لږي کېدی شي د ښځې بچی نه کېږي کېدی شي د بیمارۍ په ځان یېریږي کېدی شي عمر یې ډېر وي په ځان یېریږي یا بدرنګه ده او خاون یې ښایسته دی په ځان یېریږي داسې حالاتو کې ښځې اجازه ورکړي خو هم د زړه نه یې نه ورکوي هسې سره سړی ووایي چې زه وکړه کله کدي کې شي داسې پکې شوي دي چی در دیری دین داری در اسا در لان یریگی نخاون لا بلوا دکی بلوا دو لکی سری بجازت نور کی او اردن یو علیم دی دا دا غی شخصی واقع دا چی اغل آغا او کما توسی تفصیلن بین کلی مو خو کچ هغه وفات شو نه هغې یو خط پرې ښودی په اسپتال کې کله د عالم اسپتال ته ورغی هغه ورته وویل ستا ښځې وصیت ورک دا چې وکتو نو په هغې کې لیکلي وو چې خفه کېږم او د دنیا دغه حال دی نن تې زه لاړم او سبا به دې ته ځي او موږ ټول روان یو الله طرف ته نو صبر کوه بل دا چې د حدیثونو او د کتابونو هغه مطالعه او د قرآن هغه مراجعه چې ما ورته به یو ځای کول نو هغه پرې نه دي دجله چې لیکنه پرېښودو نو بیا به نه هر څه هېر شي بیا هم په خپله عالم وه درېیمه خبره ده چې زما د تره لور ده او ډېره ښایسته ده تا سره لږي او ما ته پته ده چې ته عالم یې او ستا درسونه یې ستا کارونه ډېرې ته مصروف یې نو تا ته ضرورت ته لازم د ښځې نو دا غی سره ما خبره کړی دا غی ما راضی کړی دا او تا سره به زما پلار میلاو شي او دا خبره وشي او پا خپلو وی چی دا ختمه او کتو بیوی دا دی جنی پلار چی مړه شوه دی پلار او وی ما سره ناس وغیره وی ما تیوی چی زما لور وصیت کرده ما تیوی ما چی سو وصیت کرده وصیت را تا دا غی کرده چی صبر کوا بستا تذکیره کړی دا چې د دې سره او د دې سره او به لاندې لیکلي دي وستا لیکلي و چې دلته ما ستا غر ویره غوښتلې دغه پلانې نو هغه به ورته ته واده کې دې غریب دی ده سره پیسې نشتي نو چې ده را ژوند ولدېږي نو هغه به ته صرف دا کار وکړو چې پیسې به ور ورکړو او ماته زما د خاور پته نشتي غریب دي یا پلاری بیا ته چې به تستا زستا خوخه د کوم ورسته خو ده نه زما غرور به مرای شو نکاح به وتړو بیا به چې څومره خرچه راتلا و موږ وکړو دا خزي د دینداری د لاس حدیث به کې مشتي موږ توقعات معلوم دي چې جو کې لکه ژوندې ده او د خپل خوند دی رغبت ته کتلې اجازه پوښي د پچې ده دوی واده ته یا دریم ته سلورم ته زړه کیږي نو دا تری ده او هغه بل واده کړی دینداری د لاسه د الله د یېرې د لاسه چې کېدی شي خو کله راکړه نور ښځه چېرته خاوند ته اجازت نه ورکوي چې ته لاړ شه بل واده وکړو په ما باندې بند راوله دا کېدی نه شي چې اجازت ورکړي رسول صلی الله علیه وسلم بیبیانې څومره اوچتې زنانې دي خو دا هغوی هم د یو بل سره په دې خبرو باندې به کله کله خبرې واوړې یو بل سره به ورانې شوې نو دا خو د زنانو طبیعت دی بله مسئله څوک باندې اعتراض وکړي چې دا تاسو څه قصه جوړه کړې چې ښځې په کور کې شي نو شلک ډېر شي جګړې ډېر شي زموږ جنګ جګړو ته ضرورت نشته زموږ دپاره دغه یو دی الله لري او دغه کافي ده
دا ډیر وای پکې ما خو ډیر ویدلی و ډیر ودونه کول ځان لغم کته دي د دې اعتراض جواب په کور کې دنه غم راتله مصیبت راتله جنگ جګړې راتله د دې تعلق د خزو د ډیروالو د کموالي سره نه لري کله کله یو خزي غصم پهلوان یا ټول کور په سر راستي یی کنه و دې سره بس کو دا یوم نه کو یو ښه خبره ده چې بالکل به دغه راکه چې سره واده م کوي ځکه چې مشکلات ډیریږي او دې سیم کې چې درې خزي په کور کې دنه سلوري او ټول دیو په سره ښه کوله جن تیری دې سکی نو د جنگ جګړو د مشکلاتو دا مسله د دې سره تعلق نشته د خزو د ډیروالي او د کموالي سره بل مسله دا ده اهم مسله دا یاد ساتي د سې کور نشته چې په غوږ کې مشکل نشته د سې کور نشته چې په غوږ کې مشکل نشته مې د سره ځان عادت کې کړه بل خبره یو کار کې فائدہ ډېر ده نقصان پکې لګ دی نو د ډېرې فائدې لپاره خو بسنه سره قرباني ورکې کنه اردو کې یو خبر ده کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے صحا سلول پر خوب ستان و رکی گی نا سخوب بیلی انتا ہر سکتی غواڑی دا چی سلور خزی خوکور کی معمولی آواز موری دینا غواڑی سلور دی راوستی فائدر تغٹ ہوشوا نوز گزارہ کھو دی دیو بسر جنگ جگہ کی تغم سنتی خدا لگ دے دا فائدو پا مقابلے کی نقصان سرے لگ دے و دیو رسی دی اللہ دی خیر کی چی دی بیان نبات بخلق زمان بارکی سوئی خدا حق تا و حقیقت تا واضح کرو بے زنانا اکثر زمان پا مدینہ کیو مرگر دے و دکتور دے غٹ علیم دے آغا تیوی وی زمان کورو لبستا بینو ندی رو ریو بے پری خود وی ما تی بیا زویرالا مسیح نبوین وی ما تیوی چی یار ما د شیخ صاحب بیانونه مې پرې خو دو وی مې چولې چې زه براتلم په خلې به کوستا بیان لګې د پولیس کوريستا به هر ځای کې وستا بیان وی مې چولې وی مې چې د خسرې دا خو یو چې دوی ما د دې مسره مدا کوي تو غره وي زموږ دومره خه ګمانو وی مې چې د خسرې مې دې د لاسې وی بیانونه پرې خو دو نه مو ته چې لکه د دې د لاسه هغه ما خپل خسته چې دې د لاسه تا غره خسرې کوم نو چت کو دغه تیر وځو چې دا خسرې نه دي دا مسله خو د شریعت نو بلکې زنانه یو بلته با زنانه یو بلته تحذير ورکی تنبیه ورکی بیرون اوري خو د پلانینګ نه دغه پلانینګ به کیسه وي وی هغه به کیدو د مسله بیانې نه تر شریعت مسله دلته راغلي دین خو زولې دین نشه او د درس ته خوندان ما پرې دی یو بل ته نصیحت وکي زیو زیت اورغلم چا کر اورغلم مسم میلم هو مالته نظم گا واړه مالته تیری نو به چا واړه وو ته مارته نو ماته وی بیا خزه غریب کینا ست پاسې دی یو زت لبز دی مو ته سجل و یری ګو سن شیخ سی دی خوند ته سو یو اده بل واده طرف ته سوچ نه اچ نی کې کاغه زنجیرونو مو اچ نی کې اجی کئی هغه زمون بغیر زمون د خبر اوریدو نه کین دی کی نه زمون د چا سره دښمنی شته بلکې د دین مسله د واضحه کوي څوک په عمل کوي صحیح ده څوک په عمل نه کوي دا خپل مرزي ده یو بل اعتراض ده دی چې تر چې دا وایي چې سړی دی ډیر ودونه کوي نو د خزو ته ورې ډیر ودونه اجازه نشته او دا اعتراض کوي دیش بی دینه غیر مسلمه پتا دا اعتراض کولیش جواب دا غی داری سڑی چی دیر و دنو کی بدی که سڑی تا فائده دا خز چی دیر و سڑو تا ودشی نو دی که دا خزی نقصان دی سنگه نقصان دی دا بچی نصب زائش زکی چی دا او دا زنانه بخیر که ما شم جوڑی دا کم سڑی دا کم سڑی نا جوڑ لی کم سڑی پا نسب کی بھئی کم سڑی تا میں نسبت کی دا معلومی گی نا معلومی گی خسڑے رے سلور خزی دی دا کمی خزی نا چیم بچے ہو شو سو پیسد دا رے دا قسڑی زوے رے
دویما خاندان ټول ځای کېږي چې کله د یوې ښځې ډېر خاوند خاندان څنګه ځای کېږي؟ بل څه مونږ ماشوم نسبت به چاته کي بیا د دې ماشوم تربیت به څوک کوي؟ خو د دې کور خرچه به کم یو کوي، مشر به کوي، به کوي، کشر به خرچه کوي، کم یو به خرچه کوي، خاندان ټول تبه کوي. ښځه ښځې که څلور شي سړی یو دی، بچی داغه دی، تربیت هغه کوي، کور داغه دی، خرچه به هغه چلی، هیڅ مشکل نه جوړیږي. نو ځکه ښځو ته ډېر ودونو اجازت هغه نشته. اخرنی مسله دلته هغه بیان وکړو په دې کې څه حکمت دی چې الله موږ له اجازت راکړی دی چې تاسو اے سړو که طاقت وي او عدل وي کولی شئ نو ډېر ودونه وکړئ. اولنی سبب ډیر ودونه کول د امت ته ډیرېدو سبب دی، او دا خو هر عاقل مني چې کم امت کې چې سړی ډیری خلک پکې ډیری د امت څه دی زورور دی. لکه اوس د چاینا ملک ته چاینا پته چې دا کسر اول نمبر دی که دویم دی؟ اول دی. دا مساحه مساحنه دغه کې کوم خلک اوسیږي آبادی اول نمبر دی دغه اول دغه اول نه راکز شي دغه کې وای خو د دې سره چې غټ زور دی هغه د دې افراد دی د دې سره خلک ډیر دي او چې د دې سره دی جنگ وکړو او نور ایسوم نه کوي صرف د وینا خپل خلک را پرېږدي هغه سیم ټول هغه اچیت چیتی او هر شی خوري سمخې راځي څنګه ملای دوی خوري چې دا د باندې را پرې دي چې تم زت نه تم راځي خلک اوس ډیر دي. هر امت چې دا فرد دي د دلیل له د امت د طاقت او رسول الله صلی الله علیه وسلم تزوج الودود وزودا تزوج الودود الولودا او بس کې دا شهر الفاس دي حدیث خیز سره واده وکي چې مینه ناکي او بچی ډیر راوړي ځکه چې زما عمر ډیر شي. دویمه وجه او دویم حکمت هر سړی دا مني او اخري چې کوم احصائیات دي کوم حساب چې شوی دی نو په هغې کې دا واضح ده چې په هر ملک کې د ښځو عدد د سړو نه زیات دی، ښځې ډیرې دي. نو که هر سړی دوه درې څلور ښځې وکړي نو معاشره کې به ښځې په کورونو کې پاتې نه شي، څومره غټه فایده وشو. درېیمه سړی همیشه حوادثو ته مخامخ کېږي، حادثاتو ته، ژوند هغه ګران ژوند دی، سخت کار هغه کوي، بلاکونه اوچتوي، دیوالونه وهي، ګټې ماتوي، په دې کې دی مړ کېدای شي او ډېر پکې داسې شوي دي خصوصا دې مسافرو په دې ملکونو کې چې جنگ کېږي څوک پکې ولاړي؟ سړي پکې ولاړي، په جنگونو کې په هر ځای کې سړي ولاړي. نو په سړو کې د مرګ د احتمال ډېر دی په نسبت ته چا کې؟ په ښځو کې. نو چې سړي ډېر مري نو ښځې ډېرې پاتې شي، نو چې ډېرې پاتې شي نو پکار دی چې د سړي ورسره ودونه ډېر وکړي، دوه درې څلور نه عادت به برابر شي. او سبحان الله دا ناشنا خبره ګورې سړي اسم ډېر مري خیر هم دی چې خبر راځي پلانې مړه، خو دا ډېر کم خبر راځي چې پلانې مړه ده. د سړو د مرګ خبر ډېر راځي او د ښځو د مرګ خبر هغه ډېر نه راځي. نو ښځې ډېرې دي. څلورم حکمت دا دی په سړو کې بعض سړي داسې چې د هغوی شهوت زور وري او یو ښځه دغه شهوت نه شي پوره کولی. نه که چېرته پرې موږ دا دروازه بنده کړو چې ته دویم درېیم څلورم واده نه شي کولی بیا به دې حرامه لار لټوي. پنځمه ده چې دا خبره په دې شریعت کې خو نه ده بلکې دا په
مخکینو شریعتونو کې مو شپږمه مسله غدا ده کله کله دي چې خزه بچی نشي راوړي یا کله کله دي چې خزه بیماری د خاون شهوت هغه نشي پوره کوله خاون غواړي و چې موږ پابندي ولګو د حرام لار لټي نه نه خنه چې دویم دریم سره مو وادو کی و ما خبره کله کله دي چې ستا په خپلوانو کې یو خزي او دغه خاون مړش او خزه سپاتې شو کوند پاتې ته خبري د ستا د تر لور د مامال ور د پلانې ده غریب د قشم پاتې شو بچی ته پاتې شو نو دې دا کوشش کوي چې راځو دا کزه واده کما نو کور به ما بچ د ګناونو نه بم بچي خرچه به پم کومه نو دا ول غوره نه غوره ده کنه غوره ده اته خبره او دا به خلنې ذکر کو په کار درې چې د سړی رابطه تعلقات هغه زیات شي او د تعلقات د زیاتولو یوه طریقه دا ده چې ته په ډېرو خاندانونو جدا جدا نسبونو کې او جدا جدا قومونو کې او په جدا جدا علاقو کې ته ودونه وکړي نو ته د یو ملکې د یو علاقې واده د بل علاقې کې وکړو دغه علاقې کې ته چا پېژندم نه خو اوس ته پکې ځان هلته خپلوان پیدا کړو د یوسو حکمتونه دي حاصل د خبرې دا شو چې دویم دریم څلورم واده کول جایز دي په شرط سره په شرط طاقت او د عدل او چې طاقت او عدل نه بیا به نه کې عبد الله بن عباس رضی الله عنه وی د دې امت غوړ انسان هغه دې چې هغه ډېر ودونه وو اوس د دې دوه معنی کی یو دا ده د دې امت غوړ انسان یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه سره دې چې هغه ډېر خزي وي دوه معنی ده چې دې امت غوړ سره هغه دې چې چا خزي چې هغه خزي دي نو ډېر خزي د دې درس یې زد دي دي د دې درس الله سبحانه وتعالى بركات يري خد ولا غرني خبر غور ايش خبر شو دو شرطون دي عدل او س او طاقت او زمون پختانه بلکه بعض اوقات او زمان زلکی جلی پختانو تا بدا سر دا عدود نمی وجه دا دا چه دوی که عدل و انصاف دیر کم دی دا غیوی سر اینی کولد دری سورو سر بسو او کم چه که دوی مخزه کردیم دا وی گوری خواه شاکی نظر و چلو استاسو بده خپلوانو کې استاد سو خپلوانو کې یو بل د سره یو غریب وو چې د بل ځکه نهسته یا به د مشر سره ظلم کوي یا به د کشر سره ظلم کوي دا خبره صحیح ده که غلطه اکثر به د قشاخ کوي یا به د مشر سره ظلم یا کشر له برمې شي او سکي عدل او انصاف کوي نو کوي وی کوي خو په شرط سره د عدل او د انصاف الله سبحانه وتعالى مولا توفيق راكي د عدل او د انصاف دي دعا كي د نار سره لږه توفيق د عدل او د انصاف د تمي له شي نو مخ کې بیا نور قدمه مو چې ته ولا شي مخ کې ذلك ادنا لا تعولوا د ډیر نه جديد دي چې تاسو بنا وړي د حقنا يعني کته سو عدل او انصافك يا ته په ځان ویری دي چې عدل او انصاف نشم کولای او یو خزه دي وساتله یا دي یو وین زو ساتل الله وی دادله خده دادله خده د دین چې په دغه ګناه کې واقع کی دغه نه خده کړ ډیر ودونه خو دی وکړو خوشاله خزه په کور کې ډیر دي شهوت پوره کی اخرت کې ذمہوار شوې دي حساب کتاب به غټي خبري به نو د دین یو نوخه یو تی خوږ بل دا خبره ما مخکې ذکر کړی و غا ترشی دوره کې چله سبحانه تعالی اسی اجازه نه ورکی دا یو خزه چې دا سوق چې دی خزه ته نه شي دا یو خزه ما خپل حساب کړی په ټول کال کې شپږ میاشتې سپتا سره تیرې کزیه دي و میاشتې بس او سره د حضور ور دي د خزینه په هر سکی نه باغی ما به د حساب کړو چې هر میاش کې و تو رزیسه
حیز دی نو چی داتی لری کی پا کال کی دا تقریبا سو شوی دری میشی شوی تقریبا دری میشی داشو زا سلویختی سلوی خورزی سلوی میشت اللہ سورزی یو میش دیسی اولا چی دا بیمار و مشغول و کار کی و کور کی و یوشی کی باشی سو شوی پینزه شو یو میش دیسی اولا چی کلا پلار کرا شپا و کلا ترا کلا را کلا ماما کرا و غم خادی و پدی پاتی سو شوی شپاگ میش دیش پا طول کاری کی دازر شپاگ میشی تیری کرا نجی رکم سڑی طاقتی عدل و انصاف کولی چی ودونی دیر دی نیوی وصر شپاگی تیری کرا اگر نور شپاگو که وصرا اقبل شپاگی تیری کلی نا اللہ اسی دیو خبر اجازت نور که اللہ پا دیخپلو بندگانو نخ خبر دی چی دوی سر کم کار مناسب دو کم نده و آتو النساء صدقاتین نحلا اور کوئی خزوت مہرون داغوئی پا خوشا لئی سر جاہلیت پا دور کی دا ریواجو چی مہر بے یا نورکو یا چی بے ورکو نو کم چی بے مقرر کرو آقا بے ولا نورکو او دا ظلمون بروانو اللہوی جننا ورکوئی با خزوت مہرون داغوئی پا خوشا لئی سر ورکوئی پا نکاہ کے مہر سدے لازم دے پا نکاہ کے مہر لازم دے نو بیاد مہر یہ مسئلہ خواہی تو کہتے ہیں فَإِن طِبْنَ لَكُمْ عَن شَيْئِم مِّنْهُ نَفْسَا نو کہا وَقَشَ عَلَيْهِ سَرَ پْرِیدِ زَنَانَتَا سُتَا سَشَدَ اخْبَلْ مَهَرْنَا پَخْبَلَ خُوَخَا بخبل خوخ النفس فکلوه نخریاغا هنیئا مریئا مزیدار بے نقصانا خریئے اجازتی در کو بخبل خوخ بے خریئے دن مہر مسئلی اصل خدا نے چی مہر مالی زمکہ بھئی دیس سے شیئی ترکا اسی فائدتی آغستیش او دیسم کی دیشی چی یو خبر بوتا خیر تعلیم یو علم دم جائز دی او حدیث بتا بیانکم انشاءاللہ لکسات بات دویم مسئلہ چی کلا دا علک مشاران کینی او دا جنی مشاران کینی نو مہر بسوک مقرری شریعت وی چی دا با جنی او دا جنی مشاران مقرر رہی سوک بے مقرر رہی جنی او دا جنی مشاران پا دی کہ اکثر زمانگا دا علک کور لدہ غور کئی چی دوی بوئی چی مانگ سمر مہر رکھو نا مہر حق دا چا دے دا دا جنی دے دے قدر با جنی یا دا جنی مشاران بخی خواہ کچر تا دا جنی او دا دیاغ مشاران پخپلو کی وران شو جنی وی دمرا او مشارانی سوی دمرا نووز بسکو ندابا و دوی بنز کی اختلاف نداو ندا نداو دا داو دا نو مہر المثل مہر المثل سمت لب دے نوری زنانوری چی کم مہر وکڑشے دا بولا ورکو بلا مسئلہ مہر بسومر ورکے دا دی تحدید شریعت منتنے رے کڑے زیاد نا زیاد چستا سومر مرزی دا آتیتو محداہن قنطارا خزانی دی ورکے خزانی ورکے او کم سے کم سے حدی نشتی او روایت تیرے صاحب بن سعد الساعدی رضی اللہ عنہ پس صحیح مسلم کی دا دے و پا نور کتابنو کین دے
چې یو خزر علی پر رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې یا رسول الله ما ځان تاته در بخلې او دا جایز دی پیغمبر د پر جدي خزر وعده کی په سورۃ الاحزاب کې براشي ان شاء الله. رسول الله صلی الله علیه وسلم دې نظر اغه ته وکړو او به وته وکړو مخې ته مسله رااله بیا په دې شتي چې سږي کې ورته راي دي او کنه خپل ته ذکر کو نه د دې سره دا مسله ثابت شوه چې کوم جنین چې تغواړي اغه ته کتېش کوم جنین چې تغواړي اغه ته کتېش وې دا مسله د پښتو خلاف موږ خبره د پښتو نه کوو دلته خبره سره وانه شریعت قرآن حدیث وانه پښتو جمعه د دروازې نه هر بغزي کې به چې اوتی ځان سره وایي دا مسله د شریعت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم اصحاب کرام خاطر غلی رسول الله متي جنیم لیدل یا رسول الله امن وی نه چې مخکم جون خطیرش دا به ګټه دې مخکم جون خطیرش دا د شریعت ثابت تر دې رسول الله صلی الله علیه وسلم دې زنانه تو کو تو وی کتو او وی کتو خبر ابرې و تو کو تو بل دې کتو د پرم شروط اولنې شرط دا دی چې نه سړی به ټوغ نه کوي ښه صحیح ګرځي په واده پسې تا ته پته ولګي د پلانې راغستا خور غواړي یا لور غواړي تا ته اندازې لږ چې رښتیا وي او که دی دروغ یاسې ګټه خو نه لګي دویمه چې ستا غالب ګمان چې د جنۍ دله درکوي هله دریمه که جنۍ دې ولیده او خوښه نه شوه نو خبره وه ختمه شوه خبره اوسه وه ختمه شوه او به بغیرته سړی چې دا خبرې به بهر کوي او خلکو ته به نه نه خه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده وایي جنۍ له پکار ده چې هلک له پکار ده چې جنۍ وګوري خاطب له پکار چې مخطوبه وګوري خو دا مسله خو نه ده ویلې چې مخطوبې له پکار چې خاطب وګوري ولې نه ده ویلې هغه لیدی شي په هر ځای کې هغه لیدی شي په هر ځای کې نو مسلې بینول د ضرورت نشته بل مسله هغه هی کته شي چې کوم غالبه د زنه ښکاري کوم مخ ویخته لاسونه خپې کپڑے مړی دا کته شي خبره نه بازو په تصویر به اکتفا وکو کنه نه په تصویر کې په اصل کې څه دی فرق تصویر کې ونن سبا د کمپیوټر راوتی قسمه قسم کارونه بږي کې ولا د شي بدرنګ انسان بدل تم رخ کوله کی ته وته حیران شي اج ته سره دوی کې دوه د بشپور شي ا نه یې کوم چې ستا خو نه ځکه په تصویر کې دوکه کی باز دي شي کوي چې ویل جنی خو مطلب دی چې جنی به تیر شي مخې ته دا کمزوري خبره تیرې دوکي نغدایني نه دایني دومره وخت په کار چې دی یو بل وی او بل شرط په کې دی چې خوا کې به د جنۍ مشران ناس وي کې ناس بنې ناس وي جنۍ مشران بنې ځکه چې یوازې کې د خونې دی روا کړه بل دا بس دا وی چې زیتا سوزتا سودا د نور قومون ولا نه هغه به دې سوي زمونږ د کوم اوس پیدا شي وی دي دا کم چې دي چې بار ملکونو کې عادت شي وی دي یا د دې ډرامو او فلمونو سره زه سید زه بچی لړ شي چې کوم لګوي او ورځ اٹھل کی تیر کی دا یو کوم بیج نه دی دنيشتي لید غوړ جنې وی ګوره دا غي سره غي مشر نه شي یو نظر یو ګور خو خلی شو سید خو خلی شو سید دلته نه مسله مخې دراله زګمې ذکر کړ وی رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته وکړ بیا وته رسول الله صلی الله علیه وسلم چې زینیش سری کډ کټ ټکو وی زینیش یو صحابه سی یا رسول الله کستاو ته ضرورت نه نو ما ته وادک رسول الله متي سره سرشتي وی رسول الله سي ونشتي
بیا او رسول صلی الله علیه وسلم سید لارشه کالت کور کی سوبو می رسول صلی الله علیه وسلم نشت کور تلار راغه پر رسول صلی الله علیه وسلم وی رسول کور کی مس نشت رسول صلی الله علیه وسلم کور کی د وسمن غتین نو وی نه د وسمن غتین نو بیا لا بیا راغه لک صاحب خپل صدر راغستو وی رسول دغه دین رسول صلی الله علیه وسلم وتی په دې سم کو یا رسول الله نیم د دې شو کنه نیم زمهر ورک او نیم زمان شي رسول صلی الله علیه وسلم ناشن انساني نو چې دې له ورکو نو ته فائدې نشه غوښته چې تاسو په نیم باندې څه کار کوي په نیم ساتر بدل سو کې او په نیم با تاسو کې غلو سوچ کلار چې وسوک نو رسول صلی الله علیه وسلم انسانو چې ملګرو ته خبرې سه سانه ولا رسول صلی الله علیه وسلم کتوی ماذا معك من القران قران ته نه دیت یو رسول الله پلانې په صورت او پلانې صورت او پلانې راته یت وی زه سید دغه پلانې صورت او پلانې صورت او پلانې صورت دې مهر شو ته تم غوا تک دې زما دا مسله ثابتول چې کم سے کم مهر زیات نه زیات مهر شریعت نه دې مهر کوي او حدیث در رسول الله صلی الله علیه و سلم امام ابن حبان رحم الله وروړي نور کتابونو کوم دي سي روایت شتي چې په زانو کې غورا او برکت له زنا هغه د مهر کې د کمی زنانه چې مرګيري غالبا د زنانه به برکت وي یعنی تاسو معلومات کوي او به خصوصا هغه مشرانی زنانه وخت مهر به بالکل لګو نو دې خزي ک برکت الله دې راچوله نصيحت مونږ هغه مور بلا ته چې دې نه دې پر دومره مهر وای چې چې په وسره جنو غریب په کور پاتې شي یو ګنا خو نه دې دغه مپلر ګنا خو یو د شو چې خپل لور ته کو تاسو ته نو یو دې کوم دې د امت ځوانان دغه شم پاتې شو کوم چې غریبانه اپا زینا کی اخته شو پا گناونو کی اخته شو دا دی مور پلا دلاسا چی لور دا پار دوم را مرخی چی دا غوی پی واس نرس مهر معقول مهر کده چی تا تکلیف نجوری گی تی تا دا پتو لگ جنا سر غریب دا غریب دا بس اسی مهر کی دا چی اللہ شریعت تا خبر برابر شو خواه نکاح خود دوار طرف نے کی کنا علیکم نکاح کی جنیم نکاح کی کنا ولی جنی دا پارا مہر او دا علیک دا پارا مہر نا ولی جنی پیدا نا خلی نا خو صحیح شو نا نا صحیح شو دا خبر دا صحیح دا حکمت پا مہر کی دا دے جنی لچی دا مہر اور کی گی دا پا مقابل دا دے گی چا علیک تی خون آخلی خو خون خو یوازی علیک نا خلی خون خو جنیم آخلی نبی دایو جدا زکه چې دې مور پلار او کور او هر څه پر خو دي یریږي په دې کور کې نوی دا عادت نه نه د یو قسمه چې دا خوشاله شي دې لپاره نور خون خود ور دی او بل بل مسله د مہر هغه ده چې مہر په نکاح کې لازم دی خو لازم نه دی چې د نکاح په وخت کې به بیانې لکوس الک دے جنید مشرانی کیرا سو نکای ولا وترلا طول نکاح بكل برابر ارکان شروع واجب هر سب کیو مہر و خو خدا نے جو مہر بدر کو مہر و خو چ سمرے دا نکاح صحیح دا ہا صحیح دا جی من دے طلاق و مسئلے جی بین اولی خاون مڑی چھے مسئلے مہر لا نے خو ولے خو مطلب جی قسم مخ کی تری دا مہر نہ مخ کی تری دا نکاح شے بلے مسئلہ مہر نکاد ترلو نمخ کی می خودش و روست می خودش پا منز کی می خودش بلے مسئلہ زنانا چی اواری نو دا مہر ما پکولی شی خواند خمسوی سوی اواری زنانا اواری
یو خزه ده وادشوا وی پینزه تولی سرا سید درکه او به اولی و خواهن حالات غریب حالات خرد وی مراکو تا ماب شو نو ده تسشو ماب شو اللہ وی خوری هنی ام مری ام مزیدار و بی نقصان مزیدار و سر بی نقصان دی بازو سلف و علاج خوال دی و دخکر جی باز صحابه کرام اونم نقل نکا علی ردان و نور چی او کس بیمارو او اغا باغب سراغ و امیر المومنین علاج منه کی وی ده خزی پا مال سشه و اخلا خوب اخپل مال نه ده چا ده خزی پا مال بیا بگی کبین ما چوا او بیا بگی ده باران و با او بیا بس که تکور چا اللہ شفا درکیو کنا اویس بولاد و امیر المومنین سن اشنا علاج دیو خوده ده خزی مال او گبین او در باران او با یو گوره در خزی مالتا اللہ با قرآن کی ویلی هنی ام مریا مزیدار او بی نقصان عسل تا گبین تا اللہ با قرآن کی چی فی شفا پا دی کی شفا دا خوازی در باران او بوتا اللہ مبارک ویلی دا برکت والا یعنی چی برکت شفا مزا خون بی نقصان دا شنی چی یوزی چی دا بلش بانه درکی دایو مجرب نسخه شو چی سلفون نقل له من دلتا مسئله دا بینول او چی خز خواهن تا مهر ماف کی خوب اخپل مرزی دانی چی تا مجموعه بیابدن اللہ تا پوس کی سید اغا بووی اغا بووی خو حق سده پاتیشو دیونیم وادن باچی خزای دیسی زی امار طاقت می نیشتی نه پریدی خوی نه چی دیسی زی پریدی خوی نه اغا مهر دیسی زی بس بلانی تیمو خرز برای چیتا اغا مهر در کما او دیسی اغری با پیتی گا ہوئی ماب تیتا تا ہوئی بس من پریده دا مجبور کولی نا پا دی طریقہ نا خبلا مسئلہ با ذکر کو آخرہ نہیں پا مہر پا مسئلہ کی چی یو خزدہ مہر ماب کو او بے واری وی ماب تی اچھی مہر ماب تی پا دقش پا بانی خوان وغرب والا وی والا وی ندے ماب مہر راکے زبارا نصب کی نداده شو خبر خبره کوی که تب علماء و نورین میشتم کتاب کی دلیله؟ ها؟ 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 سعی خبر نشده دی حق دیشی نبخی زکی چی دل آور کرده نبخی سیشه. لکه دی که سوار کرده که خونیشتی کنه اخولا مهر نده ور کرده دو تسکو دیو تسکو مافی کو عمر ابن خطاب رده انده فیصله کرده او ده نورو سلفو نم نقل له نو احتیاطی قول بدای والله اعلم یو حل یو سأوريش تبا بعض المعارضة صرف كتابين ترجوه يعني نكاوة كمارك مقربش بي نورك او زبان بانده يعني كتاب كونك مشباسي دستو ليونك ووارقين باس دا بي باتشو داخولي تنبيه چه بعض كسانو دا مهر نقب جوڑ کله او غديسي چه ويلك اخوي سوليك ووليك ووليك اسم ردي خور ووليك اسم خوي موركونو شلط ولی ولی کی و دیش ولی کی و لس ولی بین اور کی قیامت پورز بنا اللہ سبحانه وتعالی آخری
قیامت پر بدن الله اخر اوس تخبل مرزی ده کتا کی به طاقت ی ولا لس جواب ور کول شو س طریقه ده سری سید نور د دی سی دا مہر پتا دی سی دے لک بری کس سی بتا بنی قرض ده یو روپی بو واپس ور کے دا قرضی دغه شنده مسلم ده ولا تؤتوا السفهاء اموالكم او موركوي كم عقل تام مالنا داوي چتا سوسري اموالكم ترجمه خديسي موركوي كم عقل تام مالنا ستاسو اموالكم خود دين مراد يتيمانان شي نو مطلب دا شو چې مور کوي یتیمانانو دا مالونه دا وی چې تاسو سره دي او دا څوک دي چې الله دلته ذکر کړی دي مفسرینو ډېری خبرې دلته کړی یو دا چې سفها کم عقل نه مراد یتیمانان دي یتیمانان له مال مور کوي سب کی زایب مور کو دیم وی چې د دین مراد زنانه و اما شمانان دوی لمر کوئی مالونه بیاو بسی گرزی دیونی مسلی ده کور مشر چی سو کی ادا وڑو موری مشر نو دی جیسا خرچه مرچرالی نو مغیت ہوئی ترک دوم ران اغی ازل خو خوشحال و یوری کلو که نجبه مایسی اللہ ویده مور کوئی دوخ عقل کم دی عقل کم دینا مال ولا خراب کی دا بکیم دن نرال التي جعل الله لكم قياما اغا چی گرزولی دی اللہ استاسو دا بارا دا جون سبب مال دا جون سبب دیکن بغیر دا مال نجون نتیری گزارن کی ورزقوهم فیا او خوراک ورکویا ویدا بدغ ماکی وکسوم او جامی ورکویا ویدا هذا دا وی حق وقولو لهم قولا معروفا او وی اغویتا وینا خیستا وینا دا مال چی تی منا کوئی منو دیسی بد اخلاقوی مو منا کوئی خیستا اخلاقوی منا کوئی وابتلو الیتاما او ازمیخ کوئی بیتی مانانو بانی حتى اذا بلغ النكاح تردي جيك لو رسيجي واخد نكاتا يو يتيم دي تاسا او دا غمال تاسا بروتي الله يوخ بوخ ازميخ كوا ازميخ دي سيشي كوا جو خيار ديك ندي بوشو ديك ندي مال سيي لغولي شي وكنا الوخ بوخ ازميخ كوا حتى اذا بلغ النكاح او چې کله دوی ورسېدو نکات نو بیا وګوره که دی هوښیاري پوهېږي به خبره نو بیا پې لږ لږ مال ورته خو امتحان پې کړی مال وله ورکه که تا ته پته چې نه بیا هم دی برابر نه دی نو هم پوره مال به له دې سینه ورکې د بلوغ نه بعد کوم دی هوښیار نه وي نه هم دې مال پوره باغ ته نه ادا کړی دي چې دا والا وزه دا خو تا ته لورکو مال دې ټول تباه کړو نو په باندې ازمیخ کې وخت په وخت دې برابر دی که نه دی نکاح ته رسېدلی دی حتی اذا بلغوا النکاح واده ته یې زړه کېږي واده مطالبه کوي تا ولې چې بوی سړی هوښیار دی مال ورکولی شي فإن آنستم منهم رشدا نکه معلومه کړه تاسو د هغوی نه هوښیارتیا فادفعوا إليهم أموالهم نوركي أغوي تمالون داغوي بيوركي ولا ولا تأكلوا إسرافا وبدار أن يكبروا أو مخري أغبا تسي حال كي جتاسو إسراف كون كي أو تادي كون كي يريغ إذا دينا جدو يبالو إشي اللو يمالون مخري وش يتم دي ويدا مال ولا زرزر ولا قوا سوال بسي شي لوي بشي بيا بتفوس كي لوي دا زم چرتا ونا كي ور اي وبدارا اي يكبروا تاديك وجادوا بلويش ومن كان غنيا فليستعفف
او سوک چی مال داری نو زان دی پورا پورا ساتی دا مال دا یتیم نا ستا سر دی تیم مال لی پروت تی کور کی آغا مال تارا وغستو پی تجارت کی دی ولگو کاروبار دی پی رواکو داغی دا پارا مندی وی او کتا برزی او تا پخپل مال داری اللہ وی چی مال داری دا دد دی مال نزان لیسو ماخلا اسی مال داری کن نو چی مال داری دی یتیم دا مال نبتا سر والی زان لسمن نبتا داغی نواخل اسم مالدارين وغردار جفل يستعفف ومن كان فقيرا او سوق غريبي فليأكل بالمعروف نخريد دغ مالنا بخيست طريقي سرا خيست طريقين شريط مطابق طريقة زان لا تخبله سوالا مناسب يسا جدا زماغا من دادا فإذا دفعتم إليهم أموالهم نکل چورگوی تاسو آغوی تا مالو ناغوی فاشهدو علیهم نگواهن پیشکی باوی بانی چی سبالتی سمسلا نجوری وکفا باللہ حسیبا او کافی دی اللہ حساب کون کے مال خطا ورکو چی دی یتیم دقا مالو ما سر ما ورکو کدی کی سے کمی جاتے کڑی نو حساب بسوک کئی اللہ نو اللہ نو بو اس بچ سکی دلتا دا خبر اوکر ساقو اللہ وغستو چی بچیا تا اوڑو کے وی تا یتیم استا دا مال ما سر پرو تو نندلو شو خیر شو ملوا اگر تا پتلی کی جنا سو نا اگر تا پتلی کی جتا تی سمرا غستے دے اس پتم نیو خوال اللہ وی کدتا پتن لگی یہ ورز برس رزی حساب کومن ہوئے رہ گئی دا خط عبادت تے چیو انسان بزرے کے امیشہ دائی چی اللہ مائی نی ہر زکی با کامیابی چی کل زرے کی دی داو دا ہر قسم گناہ نبا منش دا دین بعد اس بل قانون بینی دا عرب و عادت داو جاہلیت پا زمانے کی چی کل با یو سڑے مر شو دا غنہ با مال پاتی شو نوی بیوی دا میراس با آغسو کخلی چی چا تور پلاس کی راغستی تور چا پلاس کی راغستی میراس با دا چایی دا با داغی خزی او ما شمانام تا با میراس نمیلاوی دو جا که جاو خود تور نا راغستی پلار با مر شو مشاران دا داغی با بچیو والا والا دبا زنانا خزی بای دادی غریب با مور و خودتا بسیجر که دو بس مشرام برالو ترونا چی کم پایتین کی زور وردی بس مال میرا واقع سترو بی جیب تاو چو قصه با ختم شو نو دا سلری نده پختانو کی خوصی مشتی او سمشتی خزی لسی جی میراس ورکے خزی لسی جی سورکے معشوم لا ای سبا خوادی خواکی اللہ نے یہ رب پکار دا شریط ارچال ای سور کرد زبتا اس تا انشاءاللہ دا میراس دا مسئلہ خب تفصیل سر بینوم چا اللہ چالا سور کرد و چالا سور کرد سبا با انشاءاللہ تقسیم مسئلہ لیشن نن باسی آگا ابتدائی خبری سباب السباد و دری ورزی خط تفصیل باتو اللہ ہر چالا خلی سور کردی دا تو بھائی گوتی نیشی والے نا باز چکینی روی شریعت نظار شمس خوک دین دے سمزیدار دین تی رو تو ہوئے جی سب آگا خور لمی سور کردی بس پدہ بانی بیسم پیری اندرائش بیدق خوک شریعت دینے آئے دی نو ادخلو سلمی کافا شریعت کی پورا پورا ورنہ نہ ہوزے اچھا چی سی صدا ہو رہے کئی اللہ ردو کو پاگی آنے لرجال نصیب مما ترک الوالدان
د پاره د سړو حصہ د هغه مال نه چې پرېښی مور او پلار والاقربون او خپلوانو وللنساء نصیب او د زنانو د پاره حصہ مما ترک الوالدان د هغه مال نه چې پرېښی مور او پلار والاقربون او خپلوانو مما قل منه او كثر دا غمالنا كلقي دا غينا يا ديري نصيبا مفروضا حسدا مقرر كده شوي الله ويك دير دي او كسر دي لك دي وركيبه عباس اجي خوين دولا اكثر يسنا وركي بديج مال دير دي الله خبر واضح اکڑا کنا مما قل منه او كثر دیر دا کلا کنا اسا بورک از ما خوالی و راغلی تو اس نما خبر بیان کرو وید خور اسا مشتی رش از ما گاو خیو اسا کم اخلانو دکی از ما جینا خور و مورک ولا پاوک کم اخلان نو تاسو پاوک کی دلو چیر دوی دماغ خراب دی دماغی علات خانه دی نسو مولتا جانی ورکا ولا مال ورک مال ورکی دا ایدی خزی مرزی دا که خاول لے ورکی و کتا سولے واپس درکی و دیر باز خبری ترویش دی جمعات پای دروازی کی محراب سا بیا لڑ لڑ بیا را من دیکھ سبر ویو خبر مای سی جلے بیا تو در وی دا کروڑا اس میں کہتے نا نماؤ تو میں دا کروڑا نا دینم دشده سروز روز مکی تولا کم حق چی ده خویندو ده اغا حق ده ہوئی ده نصیب مفروض ده اللہ ویسه ده مقرر کرشی پا دیکتا سکوتی نیشه ایوان وَإِذَا حَضَرَ الْقِسْمَ او کلچ یازر شی تقسیم ده میراستا یو سڑای مر شو او تقسیم شروع شده میراست سوكو در اغلی دی اولو القرباخ پلوان والیتام او یتیمانان والمساکین او مسکینان طول راجمه شوی آدم یسی تقسیمی گی لگا غریبان او خوش آلی را شوی کچھ دیز مونگ بکی سب مونگ لسراک نا اللہوی میراس تقسیمی گی پلوان ناستی نور سنسی یتیمانان ناستی مسکینان ناستی را غلی فرزقهم من نخوراك وركي اغويتا داد غمالا الله ويسترقي مبوتا ويا الله ويدوكورا درانا اخلاق الله ويدتخيرا غلي دوم رسل نصف ولا وركي سرس ولا وركي بيادوهم سبحان الله سنة عشنا تربيتك الله زمانك وقولوا لهم قولا معروفا او ای غویت وینا نرما نمی و تو ویجیستر سو حق بکی نیشتی خبال فلو خوراقی نگو اس ماما ناستی غریب دی آگای امیس مرسی ماما نتب سو کی دقیق تیم خوراق چیزی خوراق تیمو کی دیر ماما تخولی علا پیچ ما خبنشی خوستا بکیسا نرسی که طاقت تیه ورکه ول واری در زی که وارسان چیزه زمان دی ماما لبکی دوم را ورکه ده خلا خدا چی پا دی عزی دی ورکه نوزار شوی دی خوب دین نا چی دوم را خکولی اخلاق مانگ تخی دوم را خکولی آداب مانگ تخی وليخش الذین لو ترکو من خلفیم اول دیری یا کسان کچر تبری وروس تو دخپل زان بچی ذریتا بچی ریافن کنزوی خافو علیهم نو یریگی بابا ویبانی اللہوی دی یتیمانانو سر ظلم مکوی یتیمانانو آن مغرائی ولی ویتس سنگی ریگی با دخپلو بچو بانی او دا سوچ تی ولی ری چی ارس سبالا که زمور جو نزمان دی بچو سا سوک زلو منکی زلط رجی را سوچ کنه در هرچه زلط رجی
چې بچی دا سو دا غي چې زم بلښو زم ما د مشوره وړي ور دي سو کوز چې زیاته و نه کی سو نو وې چې په خپل یو ریګ نه بل په دې تیم هغه په سر مل سره کنه غو چې دې خو دی ورو هم په دې د خشن خپه کې دو سنجي ته دې خپل بچی خپه کې هغه په ځل کې دا سوچو چې زم ما دې بچو سره سو ظلم و نه کی زم ما د مرګ نه بعد وس الله تعالی است دروست تو تو ظلم مکو کنه بل دچ کما تدین تو دان سچی که شم تر کی پتو کو وی سچی کری هغه بری بی پر دی یتیم سره دی دا چلو کو سوال است دی یتیمانان شو دوی سره هم ته شان وش یتیمانان مال مغی وره یتیم مال قران کی الله د حرام مال ذکر کړي زی په خود ټو زیات چیز کر کړي دي زی په ځا کم یو دي یتیم مال و جه صدا الله دې یتیم د پاره دا خبر په دې ډیره په زور کوي زګی چې یتیم یې نشي کولای د نور خلک کوي لکه استاد یو کس جمع کوي او یو کس قصد یې ورکه خپل حق ته پوس کوي محکمې ته کی سونه کوي هر څه کوي خپل حق نشي کولای الله وی زی کوم د یتیم د طرف نه کړه نو چې الله خبره کوي د یتیم د طرف نه نو بیا خو یاره پکې پکار فلیتق الله نو د یرید الله نه ولیقولو قولا سدیدا او وی دی وینا د حق سره برابر وینا کوي نو څنګه وینا به کوي د حق سره برابر حق دی وی کسو وصیت کوي نو په وصیت کې کسو وای نو حق وصیت کوي به کې ظلم وصیت ته ونه کوي ان الذين يغرون ويتم مغلا يقيننا كسان جي خري مالونه دي دمانانو بظلم سره انما ياكلون في بطونهم نارا يقينا دويتي خلخيتو كيور سيصلون سعيرا او زردتي ننبوزي دوي زردتي ننوزي بدوي وور لمبو والتا خيرتي تسوا چو وور اندق ورتو باخرت كي ورن نوزي د یتیم د مال نه الله سبحانه وتعالى مونږه دي چې ویرول دا غینه بدل الله سبحانه وتعالى په سلورو ایتونو کې د میراث مختصر احکام راګر کړي میراث د بچو میراث د خزي خاون بیا اخیافی اخیافی رونه او خوین د اخیافی کم یوي ها اخیافی کم یوي چې سری په مور کې شریک علاتی کم یو دی چه پلار کی شریک اعیانی کم یو دی دوانو کی شریک و بید دوی دی میراس مسئلہ راوڑے نو دا دینا مخ کی چه دی آیتون دا آیتون انشاءاللہ سباب بیانو باز اہم مسئلہ زیتا اس تا بیانو ما چه اگر تعلق ساتی دا سسرا دا میراس سرا او انشاءاللہ منگو پا دیسی طریقہ بیانو کوشی بکو چه تاسو پا دی مسئلہ باندی خواه پوکو او تاسو ته مسئله خوازه کو الله سبحانه وتعالى توفیق را کی مالا دا حق د بیانولو په علم کې ګران علم او ګرانی مسلې چې کمی دغه د میراث ته مسلې دي هدي یادول لګرانی خو دې بنیادی اصول خبرې دي څنګه دې کله یاد کړی نو ان شاء الله تاسو به مسله اسانه دا علم د میراث ته علم دیت پاربی کی علم الفرائد ہوئی علم المیراث علم الفرائد تا طول لبون دیتا ہوئی لکی او علماء تعریف کیچی هو علم یعرف به من یرث ومن لا یرث ومقدار ما لکل وارث دا دیس علم دی پارنا کی بتا پیجنی چی سوک با پا میراث کی اسا اخلی او سوک با ناخلی او کمی چی اخلی اب سوک ناخلی اب تو سدی علم پرانا کی معلومی کی ددی علم دا اہمیت مورے
پیوسو نقاطو کیا اولنی خبر اللہ پخپل د میراث تقسیم کرے دلیل لے دی مسئلہ پا اہمیت بانے دلیل لے کنے دی اللہ پخپل تقسیم کرے ورے بچو دا پارا خزو دا پارا خاوندانو دا پارا رونو دا پارا دا طول مسئلہ تقسیم شوید نو چی اللہ پخپل تقسیم کرے دی دلیل لے دی علم پا اہمیت بانے خاصی سوال کے ذکر ہے چی اللہ پا خبر والی تقسیم کرے مال مسئلہ دا یہ رب کے دیر مطلب دیسی تعبیر اسی کا کبل چاہتا سپار علی شہ وینو چی کی دیشی چاہتا آگا خبر ابھی انمان لے چی دب دا پلانی طرف داری کری دب دا کری دا اللہ پا خبر کی خسوک دانی شوئے لیکن بلہ دا چی دا دید پارا چی عدلوش اللہ کا بخبر دا مسئلہ بیانا کر پا دی کی دا یقینی مسئلہ پا دی کی شک نیشت تو حلق دا غشو اللہ بخبر مسئلہ بیانا کر دو ام اہمیت دا دی مسئلہ او دا دی علم آغدہ دے چی کل اللہ سبحانہ وتعالی دا میراث دا مسئلہ بیان کر نبیوی تلک حدود اللہ دا پولی دا اللہ دی نو اللہ دی مسئلو تا پولی ہوئے لیخ بلے مسئلہ دلیل جو چینا مسئلہ اہمی دی ویدہ سی دی پولی دا اللہ دی دا دین بنا اوڑے درے مسئلہ چینا غیر دی اہمی خکاری چینا یاس دا مسئلہ چی کل منگا دلی ایتونو ترجمو کتا سو وارو دینا بعد چی کم ایتون رازی پاگی کی داری چی دغد اللہ حدود دی چاچی اللہ تعطو کو جنت تبزی چاچی دی حدود و خیال ونسا تو آبا جہنم تجی مطلب ہے جو مسئلہ والا مسئلہ نا دا جنت و دا جہنم فیصلہ بکی دیش نسا والا خبر خونے دی بازو کسان تا دا میراستا مسئلہ اسی والا خکاری زمالا مرزی دا کور کور کو نیور کو نا تلک حدود اللہ دا پولی دا اللہ دا اللہ پا پولو کی بطوغی نکے سچ اللہ خولی دی سنگی چی خولی اغلی بے ورکی خپل خپل حق دار تا بیرس دا دی علم فضیلت دا دی مبارک حدیثون را غلی خو باز پاکی ضعیف دی لکہ امام ابن ماجر رحم اللہ و روایت رولی دا بحرر رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تعلموا الفرائض وعلموها ویدہ فرائزو دا علم ازدکی نورو تخائی فإنها نصف العلم دا نم علم دے نم علم نم علم سنگا شو بارک اللہ فیک یہ آغا مسائل لی جنہ جون سر تعلق ساتھی نور آغا مسائل لی جنہ مرگ نباد دی نمخ کی جونو بیا مرگ دے نم علم نم علم ویزا کدیتا نم علم ویلے کی ابل دقا حدیث کی داری چی اولا نی علم چی دی امت کی پا دی امت کی بے خلکو نیری گی اگر دا علم الفرائد دے میراستا مسئل دا خلکو نیری گی او دقشن پر روایت کی دام رازی امام دارمی رحم اللہ راولا چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی قرآن ازدکی خلکتے او خائے او فرائز ازدکی وعلموها الناس او خلکتے او خائے او زخو دیسی سنائے مچی پا ما بانی با مرگ رازی او دا علم بمو چت کرے شی نو دیسی زمانہ برای شی پرا سو بانی چی دو کسان با میراس پا مسئلہ کی ورائنی خسوک با نمو میچی دا غیر پارا فیصلہ ہو کی دا علم بلکہ مطلع سے شوئی دا علم بختم شوئی دو کسان بوران شوئی خسوک بنائی چی دوی دا فیصلہ ہو کی خدا علم چاہی خودے دے اللہ دا علم آغستے شوئی دا کم زینہ دے دا سلو روزینہ دے دا خبری تاو صدیر پارا کم چیت ساسو پزنونی کی دے میراس دا مسلو اہمیت او شوقم پیدا شی پا دی چی پوشو انشاءاللہ ہر خبر کی سوچ کوئی دا مسئلہ بیتا سولا خونم درکی دا دیر خون کی گورے چی سڑے اسی دیسی ناسی ملگیری تا ہوئی چی او سڑے مرشو او دا آغا
نیاوا او داغه دو زمنو او داغه یو لوروا او دوی خویندی او یو نوسیو او یو نیکو د پلار تربتا د مال بسنگ سنگ تقسیمی او پچا به تقسیمی ندی سر ذهن خودی پر ذهن خطی ذهن پکار چ دغه بکی نه چری گیره جھٹکو مٹکو ولنی او ذهن دلته نه چلی دلته کم ذهن چلی ویخ ذهن تیز ذهن دا ډیر تیز ذهن غواړي موږ به کله جماع کې امتحان یو کال نو دومره سخ امتحان په دې مسلو کې چې ما ته په ژوند کې داسې ګران امتحان نه و راغلی او پای کې به داسې تپوسونه یو سړی مړ شو او شیخ سوال دیسی کرم یو سڑے مر شو او دغه د مور دغه مور او دغه بیا د پلار مور یعنی د مور د نیا د پلار مور ژوند دی او به دې کته به شي چې وګدې او پر پړ ذکر کړه چلاندې لور د لور زوی هغه ژوندی دی او دو خویندې دي یوه د خپل خور ده د دویمه د پلار د طرفه ده صرف او څلورې ښځې دي او دومره مالې دا به څنګه تقسیمېږي دا مسلې د سړي نسمې دوړې پاسې نو دا تیز دماغ غواړي نشی رانی بے ایج دکولی ایشی سلاولی نشی ایج دکولی دلتا اکثر زدی مسافر و ملگرو تو گورو ما لکو سیو سڑی دے داگه کی کار کیا کهربائی دے دے بجلی پا دکان کی کار کیا سیده دی رکمال عربی الحمدللہ خر ازی او طول اکثر وقت ما دلتا تیر کرده سعودی کی او علمه ما طول دیگی کردی خو پا دی سامانو نکی دیر دیس وڑا وڑا سامانو ایجای نمون ما دلن ازی دګی چې یو عام سامان یا خو سړی ته معلومي بل وړ وړ شي نه دا غي نو موږ نه معلوم دا سړی د پاکستان د درې میاشتې مخکې راغلی دی ته یاتي نو کار چې سر راشي او ذهن کې کینې دا دیسی دا دیسی دا دیسی ابا ته ته یاتي دا شند دا مسلې دا علما او زما استاد شن انسانان نه دي دي کنه دي او تاسو چې دا کوم مسلې بیانوم تاسو ته دي کنه دي شان الحمدللہ مخکې چې بیان شوي دي په جامعو کې په مدرسو کې او څوک فارغ کېږي هغوی ته هم دقې شیان بیانولی کېږي بلکې دا درته زه تحدثا بالنعم وایم دا نه چې زه خپل صفت کومه د دې په شان واضحه او دلته هم نه بیانولی کېږي څومره چې زه تاسو ته واضحه بیانوم نو د څلورو ځایونو نه دا علم اخیستی شوی دی علم الفرائض اولنی مصدر د ټولو نه غټ قران للرجال نصیب ولکم نصف ما ترک ازواجکم یستفتونک قل الله یفتیکم فی الکلاله د ټول مسلې د کوم ځای نه دي قران دوی مصدر د رسول صلی الله علیه وسلم حدیثونه د رسول صلی الله علیه وسلم حدیثونه کوم د مسلې راغلی ان شاء الله تفصیل به ډیر خراش درې مصدر اجماع د امت لکه مثال په غیر مثال درکومه په دې مسله باندې اجماع ده چې پلاری نو نکه ته هیڅ نه ملاوي چې پلاری نکه ته هیڅ ملاوي نه یو سړی مړ شو پلار ته پاتې شو نکه ته پاتې شو نکه ته به څه ملاوي ها نه ملاوي ولې پلاری دی او په دې باندې اجماع ده لکه ما ته اوس مثال پیش لکه په دې باندې اجماع ده چې نیکه یي نو هغه رونو ته هیڅ نه ملاویږي چې کوم د مور د طرف نه یي که دا مسلې ګرانې او تاسو پرې نه پوهیږئ نو زه پرېښودم شم ډېر تفصیل به یې نه کوم که نه تفصیل ښه دی که تاسو پرې نه پوهیږئ چې دا څه دي نو بیا به پرېږدو او نقصان ستاسو دی ما ته خو الحمدلله داسې معلومیږي نما ته کې نقصان نه کیږي که تاسو معلومی نه کړی ایمان به یې ریشي نه
لکه په دې باندې اجماع ده چې نیکه یي نو هغه رونو ته هیڅ نه ملاویږي کوم چې د مور د طرف نه. یو سړی دی مړ شو, نیکه یې شتي, رونه یې شتي, خو رونه یې د مور د طرف نه وي, نو دې رونو ته هیڅ راوي نه ملاویږي. څه د لاسه؟ نیکه د لاسه. یا په دې باندې اجماع ده چې موري نو د هغې مور ته هیڅ نه ملاویږي, چې موري نو د هغې مور ته هیڅ نه ملاویږي. خدا مور مور ته هیڅ دا نه ملاویږي, د پلار مور ته هیڅ ملاویږي. دا مسله ډېره ژوره ده. اول کمه ښکاري تاسو پرې رسېدلي نه یې, بیا ته بیان کوم. یو سړی دی مړ شو, مور پاتې شوه او د مور مور پاتې شوه, نیا نیا ته به هیڅ ملاوي نه ملاوي. ولې د څه د لاسه؟ مور شتي. ښه, یو سړی مړ شو, د پلار مور یې پاتې شوه, پلار مور نو ده د نیا شوه, خو کوم طرف نه نیا شوه؟ پلار طرف نه. دې ته به څه لایي؟ پلار ته وي نه ملاوي, نو مور ته به څه ملاوي شي؟ وي پلار ته نه ملاوي شي, پلار دې نه ملاوي. پلار خو هغه زور وسی, پلار زوی د دوی انسانان دي چې کله یو ملدر سړی نو د هغه خپل خبر لري او دغه واقعي چې یاله پلار یې مړ کی او یاله ده د زوی مړ کی, دا خرناک دي وي. ځکه چې دوی کنه نو څوک خواړه نه شي راتلی, پلار او زوی. او به تفصیل ان شاء الله نور مخې ته راځي. نه دوی چې پلار ته نه ملاوي نو هغه ته به څه ملاوي شي؟ نه, دا مونږ نیکه خو نه دی, دا خو د دې هلک سره پلار دی, خو د ده مور ده. مور د مور مور ته خو هیڅ نه ملاوي ځکه چې مور شتي, د پلار مور ته هیڅ نه ملاویږي ځکه چې مور شتي. پلار نه, څوک شتي؟ مور شتي. مور بره میاشتې ټولې پټوي, شوه مور بره میاندې پټوي. ها, دیسې موږ ویلی شو چې پلار شي او د پلار پلار شتي نیکه, نو نیکه ته به نه ملاویږي د چا د لاسه؟ د پلار د لاسه. خو د پلار مور ته به نه ملاویږي د چا د لاسه؟ د مور د لاسه. والله اعلم. هسې دا ما تاسو له څو مثالونه درکو چې دې باندې اجماع ده, او غالبا ډېرو مسلو د صحابه کرامو نقل له بدې کې. څلورم مصدر اجتهاد د صحابه کرامو, بعض مسلې د صحابه کرامو په اجتهاد سره ثابتې شوې دي. ښه, په جاهلیت کې څه طریقه وه؟ هغه مختصر بیانو. په جاهلیت کې درې طریقې وې د میراث, یعنی میراث به تا ته ولې ملاویږي د درې خبرو د لاسه به ملاویدو په جاهلیت کې. یوه د خپلولۍ د لاسه, خو په خپلوانو کې به مشرانو ته ملاویدو. موږ سره مسله مخکې تېره شوه کنه, لکه ما او تاسې یو خپل یو, مړ شوم, تا ته به جاهلیت په زمانه کې تا ته هیڅ ملاوي کنه؟ ملاویږي, ملاوي. خو بیا به بله خبره ملاویږي, خو کله چې کله ته مشر یې, توره راغستی نه. دې یو طریقه دا وه. دویمه طریقه یا وجه تحالف. تحالف یعنی چې یو کس به د بل کس سره ملګرتیا وه, او دوی به قسم وخوړو چې ستا په سخته کې, ستا په هر ځای کې زه ملګری یم, چې موږ به د یو بل مرسته کوو په هر وخت کې, زما وینه ستا وینه, زما عزت ستا عزت, ستا بې عزتي زما بې عزتي. نو دوی کې چې به دا یو مړ شو نو دې بل به څه چل کوو؟ میراث کې به تیم عیسی غسه. دا ګوره په اسلام کې وو مخکې, په اول بیا منسوخه کړه انشاءالله سورة النساء کې به راشي. دریمه وجه چې په هغې باندې به دوی میراث ورکوو, تبني. یو کس ته به ما زوی وي, ته زما زوی, نو بیا به د دې حسابونه که دا چې حقیقي زوی دی نو دله به هم څه ورکوو؟ عیسی به ورکوله.
نو شریعت راغه الحمدلله زمونږ دین عدل والده عدل والدین دی نو د میراث خیال وساتو چې مال ځای نشي دا سړی خو مر شو خو چې مال یې ځای نشي ښه د وارثانو خیال وساتو چې دوی ته دایسه پوره پوره ورسي یو سړی به وي څنګه نه که دې ته سوچو که یو سړی مړ کیږي شریعت وایي چې د درې میسی نه زیات مال ته وصیت نشي کولی په بعضو حالاتو کې کولی شي انشاءالله به ته بیانوم که نن وخو نن ګوره که سبا به بیان کړو وی شریعت وایي چې درې میسې نه زیات ته وصیت نشي کولی چې د وارثانو حق ځای نشي هم غریبانان څه په کار دي دا وایي که نه دویمه چې ستا د مال حفاظت وشي دویمه دا ګوره الله سبحانه وتعالی د جاهلیت د زمانې په شان نظام نه جوړ کړی نه قانون چې مشران به ویلي په خپلوانو کې نه چې خپلوان دي هغوی ته به یې څه میلاویږي که هغه اصول دي او که هغه فروع دي اصول بره فروع لاندې انشاءالله دا به بیا تفصیل کوو بله دا چې زمونږ په شریعت کې دا نشتي چې مشر ته وملاویږي کشر ته منه نه کشر ته وملاویږي یو ماشوم پیدا شو او میراث تقسیمیږي د پیدا شو دنیا کې وو پلار یې مړ شو د ورځې بعد اوس هغوی میراث تقسیم وو ماشوم بیسه شي د شرې شي د چې دی دوه درې ورځې دي د هفتې دی دوه هفتو دی د ده په کې ایسه راشي بس زمونږ د شریعت ته عدل ته وګوره ښځې په کې خاص ذکر کړې ده نورو دینونو والا خصوصا ښځه به هغه به بالکل نه پرېښوله ښه اوس کې څوک دا ووایي چې سړي ته دوه ایسې د ښځې یوه یا د سړي د ایسې په نیمه به ښځې ته میلاویږي دا ظلم نه دی ښځو سره ولې دا عدل او انصاف دی ظلم نه دی د ښځې دپاره دا نیم دی سي دي لکه هلک دپاره پوره هلک خرچي دومره ده بس بلکې دې سیم کېږي چې د دې هلک نه دا که میراث شو ته میلاوي شوی ته ولګي ختم شي او د ښځې هغه نه هله بس د عدل او انصاف دی اخرنۍ مسله به دا بیان کړو به نور انشاء الله سبا بیانو چې یو سړی مړ شي نو د ده چې کوم مال پاتې شوی دی په دې کې کوم حقوق دي او په څه ترتیب دي اولنۍ مسله اولنۍ کار به دا کوو چې د ده د کفن پیسې د ده د قبر او د سړي اولو اولنۍ کار به دا کوو اگر که بعض علما دا لږ وروسته ذکر کوي نه دا اولنۍ نه دی موږ نه دا صحیح خبرې دا اولنۍ دی لکه سړی چې مړ شو په حج کې رسول صلی الله علیه وسلم څه ونه ویي چې تپوس یې وکړو چې ده باندې قرضه یا دغه اولنۍ کار یې څه ووي وایي دې کفن کوي بله دا چې یو سړی غریب دی او په ده باندې قرضه ده او جامې یې نشتي ناول به څه کوي اول بوله جامې اخلي که قرضې بوله ختمې اول بوله جامې اخلي بله دا چې د مسلمان ټول واجب دي نو صحیح خبر دار چې اولنۍ حق د ده په دې مال کې هغه څه دی کفن دفن دا کار به پکې وشي د هغې بعد بیا هغه قرضې چې که په ده باندې دي که هغه قرضې تعلق ساتي د ذات سره او که د مال سره او که هغه حقوق د الله وي او که حقوق د چا وي د خلکو وي خو حقوق د الله او حقوق د بندگانو بیا په دې کې هم د علما اختلاف دی چې کوم یو به مخکې کې زما خپل ځاني سره په دې مطمئن کېږي چې حقوق العباد به مخکې کې د دې لپاره نه چې حقوق الله سپک ګڼو ولیعوذ بالله نه د دې لپاره الله سبحانه وتعالى مهربان بادشاه دی نو د دې انسانانو هغه به ورکو ځکه چې دوی څوک نه معاف کوي دسې ووایي
ملله خبري پس خني دي خو خبري پس خني دي او دري پس ولي دجي پس لا خيجي بیا به سکوله نو انسانن اکثر سره نه ماف کوي نو لوی ده مخ کې کو الله مهربانه بچا دي کپ کې پات شو او کوم پوره کو کپات کنه شو الله ته دعاګانې بغواړو چې الله ما پک نو د دې وصیت دې نه بس دې وصیت او د وصیت نه بعد بیا د میراث تقسیم او ترتیب ته معلوم شو اولنې کفن او دا قرضه وصیت او بیرس نه حقوق العباد د ټول سره قرضه کې کړهلو قرضه کې ټول حقوق رالو حقوق مرسله حقوق تقاعد بیا قام دي دا تفصیل لازم نظم بیا برنه خبره ډیره زیات وګدش نو دا د خپ دې باندې بدر سو درو ان شاء الله سبب د دې زنه شروع کو چې وصیت خو دې کوي با خدا وصیت به چا د پاره کوي څنګه به کوي څومره کوي او به میراث تقسیم ان شاء الله زه خپل کوشش کوم چې هر مسله تاسو ته خوازیه کوم او چې څومره زکول شم هغه شم به کوم الله سبحانه تعالی موږ له توفیق راګي قران او حدیث باندې عمل کولو هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.